چا پلو خلک ډیر په خیته چې کوم سیلانان راځي او خوراکیان راځي نو هغه مېچه پلو خوخه مېچه پلو خوخه یو كاميرا بكره ولا خمسه
ویلا گوا تصویرم بکرا جو
Thank you.
نوم سره تازه وخی دیمی ها لا ما چی دی بردا کیلو چې کوم یو باندې شو ان شاء الله پوښ شو روز بدن سره پوښ اخاده کوي استاد او ګورو به چې کابلی پر اوسنګ آماده کیږي او څنګه آماده شو د خیر سره تاسو سره ونه پوښي استاد ماشاءالله ماشاءالله ډیر ښایسته استاد وریجه ډیر ښایسته راغلی رنګ ډیر ښایسته وسته او مایچا به څنګه مایچا به موږ سره ټیک پاخه تاسو عمر یې کله لګ خدرمندو تاسو ګورئ چې کابلی پلاو په دې شکل آماده کیږي او آماده شو تاسو هم کولی شئ چې په کور کې په دفتر کې ډېر په اسانه باندې کابلی پلاو آماده کړئ نو مایچا ګورئ ماشاءالله ډېره ښایسته مایچا په کې آماده شوه اوس په ځو بلې برخې ته کور راځئ د د خوند او ذایقه به ګورو چې د کور راځئ چې اوس لاړ شو د د خوند او ذایقه چې کور مانیجر او د دې هوټل کوم مسؤول چې دی هغه موږ سره د خیره ګوري چې دا پلاو خپله راغلې ده او که نه انشاءالله دا به خورو زموږ سره په تاسو ولیدل چې کابلی پلاو په ډېر محنت سره او ډېر په خوارۍ سره آماده شو تیار شو نو مایچه پکې ډېره ښکلې راغلې ده او کابلی هم ډېر مزیدار راغلې دی استاد مایچه غوښه پخه شوې ده هو پخه شوې ده ماشاءالله ښایسته پخه شوې ده تا خو نه ده خوړلې څنګه پوه شو نه زه ګورو مو پېژنم چې پخه شوې ده قدرمندو لیدونکو ګورئ استاد به د خیره اوس په دې کې دغه کوم کابلی پلاو چې مشتریانو ته آماده کوي په دې هوټل کې کوم مشتری چې راځي نو د وریجو نه پکې غوښه ډېره وي او ډېر مشتری لري دا هوټل ته هر څوک راتلی شي چې هغه خواړه وخوري اوس ګورو چې دا موږ او تاسو دا خواړه چکو وی ګورو موږ سره به د دې هوټل منیجر او داسې نور ټیم دا خواړه ترتیبای او ګور به چکای به زموږ سره پاتې راځي چې بلې برخې ته لاړ شو راځي دا خوړو مشتریانو ته موږ څه ورکوي که نه یوازې موږ ته موږ څه ان شاء الله دا صرف تاسو لپاره نه دی دا ټول مشتریانو لپاره دی مجا آیا نه څه بیان تاسو زموږ د کار وخت کې راشئ ان شاء الله وګورئ او مشتری سره خبرو کې موږ ټول صفات به ډېر وکړو هوټل څنګه دی مننه کوم د تاسو خدرمندو پښتنه مو ډیره په خار کې وګړه مو ټل کابلی پر او په کوم هوټل کې خو په خېږي نو دې رات خلک ته ویلي چې دا خوش نصیب هوټل کې
ناس دیونه سبا وکیم کسا که مو سمد اخوالکار و گیر سره بکنه نازه وارا که بس نازه بچه ها گروڑه پراسم